زما په مومندو کې د چینو په حوالہ ته ویم چې زما سره 200 او 80 چینی وو خی زما 103 الکې ته وسو بیگ راغلی دی 50 کے جی پر بیگ د دینه جوړی کی 35 ٹن د قیمت د دی وو سلور سواد سبسډایز حکومت ورکړه او سلور سوا سلور زرا 250 روپے دوی بخر سوالا سلور زرا 200 باندې په 25 روپے کلو دا دوی فیصله کړي و چې دا په دې کې خرسی باقی زمنګ هغه ته چې مال وو 50 روپے کلو 50 نجی پینځه ته کلو دا فیصله کړو وا جی جی اوس هغه چینی چې زما د الکی ته زما الکا چې زما د زلی نه تاسو روزي خبره کوي نه نه چې دا اوس دا سست بازار او دا سبسډایز ریټ شو سست بازار چې کوم کروڑونه روپے راغلي وي اپ د سې زوینو کې بر سست بازار په نمونو ټینټو نه ولو ګول منځ کې اس نو هغه پیسې منځ کې هرپړې اوس دا کرپشن څوک کوي زدا يم چې دا ډیر غټ کرپشن په شکل کې دا زما په 274 ټن کې بلا چینی دا په مارکیټ کې په بلیک کې خرڅ شو دلته په پیښور کې او دا د مټي یو سوداګر دی هغه په لاس باندې خرڅ شو د شپ قدر د مټي او دې کې زما ډي سي دې کې زما د ایم ان اے د ریزرو سیټ ممبر ورور دا ټول په دې کې انوال دی په دې ګډ جوړ کې شریک دي اوس د کرپشن خو دومره غټه انتها ده کې یو سړی وي چې کرپشن نشته دومره بدترین کرپشن دی مخکې خو به ګوره کرپشن کداو دا موږ ته خلک وایي چې کرپشن په ټرانسپورو په دی اوس خو په ټرانسپور نه ده اوس خو په غوړو پته د وړو پته اړه کې کرپشن دی زما په ضلع کې به وړو په 1100 باندې ملاوېدل د ګورنمنت سبسډایز ریټ چې دی نو 75 روپے چې ما کله پښتنه وکړه نو بیا هغه ریټونه دوی ویل چې نه دا خو زیاتې دی او دا ولې دی نو دا کرپشن چا کو پای کې پس ما ایم ان اے سے تاسو کرپشن خبر کوي 20 لک روپے د میشتي امدن روانو اینه کرپشن دلته په دسې کیسو کې روان دي چاره غلې دې په تورای کېشتا په ټماټر کېشتا په چینو کېشتا اینه کم دسې سیس نشه په سر تاسو بار بار د چینو دا خبر کوي کرپشن خبر کوي چې تاسو تکم په مومن ضلع کې کم چینی ملاوېدل نو پاکي کرپشن شوی دی تاسو هم دغه مومن د خلکو منتخب کړی تاسو سره دغه نه جوړیږي چې دا کرپشن مخنیوي تاسو کړی وي تاسو پته ولګي چې کرپشن روان دي تاسو رول نه جوړی دو تاسو په دغه لپاره به تاسو اقدامات کړی زه د تجویم جې د لپاره ماده اقدامات کړی چې ماده ټول لیستونه راستلې دي دا ما سره دي او د دې خلاف په کال اټینشن تم تلې ماده د دې خلاف چې نو چیف سیکریټ هم سبا روانه ما دا ټولي خبري به زه غوښ سره اقدم او دا به نور ته مر کوم زما دغه کار دي چې دا د دې دغه معلوم کوم صحیح ده بلکې چې دلته تاسو وینئ موږ سره چې د کرپشن کم غټ غټ کیسې وشوي د عوامو سره په هر مت کې ان په خو خو به کرپشن کې دنو په یو غټه کیسه کې به وشو دا غینه به ډیر عام غریب سره نو متاثر نن خو موته د کرای محتاج په کرای کې کرپشن روان دي کرای مون یو ریټ کیدو بیا الته زمونږه متعلقه د پی ټی ای چې کم زمونږ د وی سی ممبري تش ممبر د پی ټی ای ممبري هغه ځان له بیا الته یې منی هغه خپل کرای په خپل الډه کې ځان ته جوړه کی او هغه کې ځان ته سلور نه بچت کی زه تاسو ته خیم زما په وړو کې زما په کلی کې یو کس دی غریب سړی هغه ته د وړو کاروبار کې چې هغه په کې منی یې منی له 100 روپے ورکول نه ده په کې روزانه 5000 روپے ورس پاتې کیږي کم یې منی له وړو زما ساجد مومن لا چې هغه ته پیدا ورکولي د زل مومن منیتا نو د په کې 15000 او 10000 روپے ورځ غستاو دوه تا کور شروع کړو چې کله په ما وړو ودرول او 10000 شپېټول مې راوړو نو کور باندې شو ولار دی قلا وسم تاسو د بوتلې شمو دا غي وی اقلا کته شي جداد کور ودرې دا اصل خبره چې کرپشن دلته هر لیول ته ورسې دومره لیول ته ورسې او دا کوم ډراما دا مگرمچ ډراغه چې زما عمران خان صاحب کوي چې یاره دا دی او زب جنگیر تن راګي تا جنگیر تن راګي کنو دا خو درې کلو شو جیل کې واچو کنه اپ جیل کې نه دی هغه ته